Cheers. جزا سلام خشم اليوم. جزا شوت لاشا زالون لاشا درس الجيم كوم لاشا دوسانو يلا لا يدرس على شركة هنا جازون بولاشت وز دوسانو وركة دان وز بز جازون كوم ديتا ما نامي تونو صعب نامي تونو ما تو تو دوبارا انجام بتي صعب اوكي خيام الدين ده خبر مكة ما نميت أنا نميت أنا ما از ما نميت أنا ما نميت أنا ما خد بكش ما نميت أنا ويي تي جازو ولد كنم جازو ايتا بگو هلا صعب كون نه كم قربان نورس ده اوكي زلان بيا ده شبه هنا ياد كرفت با خدا از ما اینا قدر میتونم تمام مونم که با پشکا این کلو روز میکنم نگش بلاغ نکده غزب نشی خدایا مردم نه خدای دې نیک ولې خدای دې ستاسو ستاسو واده غي سره وکي مره دغه لور سره دې ستاسو واده وشي اي صار صار دوستانو سنایپو کې چې جزوی نشم برك ما ده تو مي بوزم غيرك صبر مي يات اي اي خ صار صار اوكي او مي يات قاب اوكي ده بانشمنت ده تو صاف كون صاف زاورك نشي استامو خلاص خزاورك نشي بدي خبر ده خاك صدر غربي ده او خاك صدر خيستمان لكم دوستان صاف این صبر میگه وای جناب سپیکر جناب سپیکر افغانیم افغان افغان با وسما افغان با مرما همدغه سه جمشید خان شوب مننه کوم دوستان زه یو څو شعرونه ولیکئ چې زه یې تاسو ته وایم یا افغان کینګ څه وکړم ما نه اوس پنیشمنت ماته راکوي خدای دې خیر کړي خويا كانسل خوكو شوت شوت وي اهلا شوكا كوبيتون قندوري نخرا
Çerta ben patio dostlarım. Ebe, ho, do, i, no. عمرك زو اسمي توستا چرا نمیفهمی؟ یا الله صبر. كون خلو پانشمنت مرا خوب بگو دوستان چول تا دی مبارکیان نوی اي مس باك بارا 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 و جای دیگه کو کار دیگه کو نکوی کارا بام یک چیز دیگه بگو مسوا کو سب من کوم دوستان ټول یو ځای چراغ لاس ته بوش ببینم که چیز لایف آمده من رایزی یک مچ باز بزنم لا نه قاب قاب آها آتو خاک سار بگو گیف هلو هلو السلام علیکم بخیر وعلیکم السلام خاص خاص کار سکوی منی خب که او مر خب اوکی اوکی برو اصلا میای گفتارم ای صاحب بیبی دول کنک کرو کنک کرو مستقر وی سندل عمر آره یه عمر روزی صاحب صاحب دست وی سم نه پوهېږم والله نو ته خو دومره غمانې دا کومه ژبه ده فارسي خو پوهېږې نو دري خبرې کوې او هغه ما ته لیکي زه یې ګورم نو خبره نه شي کوی هغه بیچاره اکسیدنت کړی ده خبر نه شي کوی نهګو خب بیرو شما میام برو بیروش بیروش سمیرا بیرو شما میام کی کیا بول رہی ہے مجھے نہیں پتا دا دی ایکسیڈنٹ کلا شبی دین وہی صبر ہو کاغا مریض ہے بیچارہ وہ دے گا کاغا وہ اس طرح پاکستان گیم ہو کا پاکستان پاکستان او کو ورس رضا او کو تو دے گا زور سے گیم ہو کم چ خفا نہیں شی بیو بول اغوانی اوکے بیبی جان میں اپ کو فالو کرتی ہوں ٹھیک ہے پھر کلیں گے انشاءاللہ آ جاؤ السلام علیکم میں نے اپ کو فالو کیا اوکے آ جاؤ ہائی پینڈو میں اور سندل بیٹھ جائیں نہیں میں اور سندل ہیں کوئی مسئلہ نہیں کوئی مسئلہ نہیں کل کھیل لیں گے انشاءاللہ کل کھیلیں گے میں نے آپ کو فالو کیا ٹھیک ہے ٹھیک ہے مرا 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 سخال کو سام سر شوئے دا گورا چوز دا سکر اگر میں عمر رو جی عمر پسی اخی سکر اوکی زود باش عمر چیکو بخوای ما درخواست دادم عمر یا عمر السلام علیکم عمر باب نیست که ساعت کیا کیا ہے کیا کیا میں نے یہ کہتی ہے عمر کے ساتھ کھیلنا ہے عمر کے ساتھ کھیلنا ہے عمر کے ساتھ کھیلنا ہے ہیلو سمیرا کیسی ہو عمر ٹھیک آپ سنا آپ کیسے ہو رمضان مبارک ایڈ سم ون ون مور پرسن میرے پاس کوئی بھی نہیں قسم سے میرے پاس کوئی بھی نہیں لیٹ می سی آئی ایڈ مائی پارٹنر وہ کہتی ہے آپ ایڈ کرو کسی کو اوکے لیٹ می چیک جی جی پکاچو سناؤ ایم کے مش ردل سے Daddy, مش راو کومنٹ وکھا Daddy,